څه توسي کاوي دا نو صفات مونته ډېر ښه نشویلي څه مونږ دې ته ډېر خوشحالو عمران خان ته که نه څه دا د مونږ د پاکستان ملک شه او وزیر اعظم شه دا به مونږ ته ښه مکمې پاکستان ته راولي مونږ ته به ارزانه جوړي کړي مونږ ته ارزانه کې کوه جوړي نه کړې څه وروره دې خپله ګرده شروع کړه پنځه میاشتې مې لیکلو کې ګرده وکړه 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 هغه ځنه چې مې لیکل نه ګردي نه جیبونه ډاک کړو په لیکلو ورته وویلو چې لاړ شه چین ته چین ته یې واستو چین کې بیوه شو شل دېرش پنځوس کوڅې لټولې اورې ته بین جیبونه هغه کاړي نو موږ اوس عمران خان نه څه پیدا نشته که نه پیدا د مودا نشته څه ګرد ارزون ته وکړه چوتر د پنځو روپیو خیر و هغه ویر نه کوي عمران خان گرانیر جوړه کړه یو مرچک د بسر لوپی ولګوه همداسې سبزي ولګوله همداسې غوړي چینی چای هر شی ولګولو نو موږ توته دښته نه و خوشحال که نه څه دا د مو ابکړ په بچیو کېناسته ابکړ خو مونږ ته پرشانۍ جوړې کړې ابکړ خو مونږ ته اوس ګردي شروع کړې خالکي مرکاب نه وغورځو ځوني سپک او اوس هغسي عزاتي نشته وره نو اوس خبره دا شهرې چې نواز شریف مونږ ته په سل پیطرخه وکړه که غریب پختون وایه که هر څه وایه خو نواز شریف په وخت روپین خوه زمانان خوه مینه محبتان زیات و صدقات هم دنیا کې ډېر و اوس نه صدقاتي شته نه مینه محبت شته مخکې کول دي وروسته کول دي خور غریب ته چال دی د کونډې بولي خاکونه څه مشرانو په جیب کړو څه عمران خان ابا په جیب کړو نو موږ اوس څه شی وکړو میلې د خالک ړانګې شوې تونونه د مو وشو مړې د مو وشو ته بیې د پاکستان وشوې نه مو ته عمران خان نه د پیر بابا جاندار ی نه په خولایې منو نه په پیری منو نه خبره وره د میمار صاحب جاندار ی څه دواونه وغوړو پنځه ګوتې د الله په رضا ولګو څه دا د مو پیرخانه هیڅ پیرخانه نه نه د پیاز وېخدی نه د پیاز پانیرې نه خبره وره د چرګي هډوکې ری نه د چرګي غوښه ری په دې مو څه وکړو دا هغه د خاټو نه بوت جوړ کړی نه هغه بوتو دی دا بوت دی دا مو ته هیڅ مقصد ته نه ری نوس دا د خپلې ګردي بچی ری خپلو بچیو ته یې ګرده وکړه اوس په دې میاشتې کې دا جیبونه تشي کور ته به اسلام آباد ته ګردي شي لوړ شي پنډیو ته لاورو ته مړه د دې صفات مو ته مه کوه اوس نشته وره داسې کیمبرې والا هغه مشنګیري موسه نشته وره څه داسې په مټ یو ته په لاړمین کېږدی نو غوږ ته ښه سوال لرئ ولي هغه ته یې غولمتې عزي ورسه داسې داسې لاړمین نشته نه مو ته نه مو نیر غوی پیدا راکړه نه په قبضمون غوی راکړه مودا غند دوسی سی پلاجی و نوستو پاتون و مو مو زره کی ویلو چه خلای یو تان ملکی چه ده مو پولی گواتی تاو دیش پاتونی آقا سی پلاجی پول چه خبری انسا عریاز دوتا نخویلی اخشانی که اگا یخی ره عریاز دوتا صدی کی چاکا و ای چه بکر اران نشوی ده تاسی دست خواه کم سا جمیل اغده که ده جمیل ریشی اغده که میگایی او خواله ده سی پلاج پاتونی پاسو خواله نه موږ په دا کېل نه پیګورو دا کېل نه دا خو غوانګالو باره ته ما وایې زه تا وایم دا په دې کار نه کېږي په ماتو مسلمانی دا شای نه ره مسلمانی دا شای ره خپل د الله طریقې ځان کې راولې نه د الله حکمونه د نبی طریقې ځان کې راولې بیا خپل ځانه بل مسلمان رو ته سوچ وکړي دا خو یهود و نصاره و نم بتر دیو دا کومونه غار کړی لی دا دا کومو ته څه کوم تاوان شوی ری دا عمران خان راولي نه د مو وزیر امی په کار دی نه مو وزیر اعظم جوړوو نه په پیری خولی من د مو نم ریځي نه دوره زړهونه باد دی لکه د هندو غوینې نه باد دی لنګه